وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. ید دا اللہ سبحانہ وتعالی صفت تے چی دا اللہ سبحانہ وتعالی دا پر لاس شتا کما یلیق بشانی ہی سنگ چی دا اللہ شان سر مناسب دا. اللہ سبحانہ وتعالی را ید شتا استوا ورلشتا دا صفات سمر چی دا اللہ سبحانہ وتعالی دین و وجہ ورلہم ثابت دا. ساق یعنی پنڈے ورلہم ثابت دا او پوکے ورکول دارنگ دا صفات اللہ سبحانہ وتعالی ثابت دی. پاتی شو دا دے اہل بدع و اعتراض نو دین دا تپوسو کا ویتا چی دا ید مانا قدرت کے نو دا دے آیت بس مانا کے چی بل یداہو مبسوطتان دا اللہ سبحانہ وتعالی دوار لاس پراخ دی. دا اللہ دو لاسونا ثابت دی پا دے آیت کی. حال دارے کہ تا قدرت کے نو آیا دا اللہ قدرتون دو دی. ظاہرہ خبر چی قدرتون خود اللہ دیر زیاد دی. بل یداہو مبسوطتان کی دا کم معنی کے وہی خیر دا سلفونا دل تکی دا تاویل والولارم بندیگی. العرض اللہ لدولا ثابت دی. پاتی شدہ اعتراض چیر دا خطا جز ثابت کو عزوہ دے ثابت کا نو داغی مون قرآنی جواب کو لیسا کمثلہ شے. دا ټول سیزونه اللہ لثابت دی خود مخلوق پشان ندی. مونږ چونکہ اہل سنت یو نو زمونږ ذہن ته نه مخلوق راضی نه د مخلوق سره تشبیه راضی. ته توای ته خو جهمیه غونده شی نیم رنگ در کې معتزله او چړاو دی نیم معطله ادارنګ چې کم دنو د کرامیو صفات هم در کې راغلي بدعتي شرکی عقاید هم لري. نو دا مشرک و بدعتی خود دقا چلی پا اسماء و صفاتو کے او پا نصوصو کے گوتے وخل تو اے بیماری بیمار ستا ذہن تزکا عزو رازی و دا خیالات رازی. زو اہل سنت ما و زما قیدہ و قانون پا قرآن کے دا مقرر دے کہ دا اللہ سبحانہ وتعالی کم صفت اللہ لثابت دے دا منم دا دا مخلوق پشان لاسون ندی. دا دی تشبیح دا مخلوق سر نور کوم نه د مخلوق پشانتے تشبیح ولا ورکوم او نه د ستا پشانتے موائے چه بس دزان نه پکی تاویلاتو کم آغا تاویلات چه اللہ و رسول و صلف نہیں کڑے. فلہذا زمون ذہن توائے بالکل عضو و تشبیح نرازی. البتہ کم سیزون چه اللہ لثابت دی نمونگے ورل ثابتو. دویم اعتراض پیداو کا وایتا اللہ تا اوریدون کے ولیدون کے ویو کنا ان اللہ سمیع مانت سکے چه اللہ لتا اوریدل ثابتے نو بیا ہو آیتا ولم وقت ثابتے وایتا دا غزی سمانا کے ان اللہ سمیع ان کے بیا دا مانا وی مکو چه اللہ اوریدون کے دے بس وی اللہ سمیع دے. سمیع ستوئی ویسا پہ نپوئے گم دون لار خطا دا دا بدتی نشان دے چه دن لار خطائی.